ددے غونډي عزتمن مشر په سټیج ناست د عوامي نېشنل پارټۍ د ضلع صدر محترم شکیل خان ضلع جنرل سیکرټري محترم فاروق خان زمنګ د تحصیل زمنګ امیدوار نه بلکې ان شاء الله ستاسو په ډاډ او ستاسو په همت زه به ورته ستاسو په مخ کې مبارکي ورکړم زمونږ ان شاء الله د تحصیل را روان ناظم تیمور خان خټک صاحب زمنګ د تحصیل قائم مقام صدر ګور ایوب خان زمنګ د تحصیل جنرل سیکرټري شهزاد صاحب ستاسو خادم ستاسو مشر ستاسو کشر قاسم علي خان د زمنګ اگره فخر میا سلیم شاه صاحب زمنګ محترم صدر صاحب مخامخ ناست ماتا درنو پښتنو سپینګرو مشرانو امزو لورونو د ټولو ناول خوزستا سو ډیر مشکور یم چې تاسو په دې یخنه کې په دې ماسوتنی کې دونه په مینا دونه په جوش او دونه په احترام د خپلې پاټې ستاسو د پاټې د کار د پر راغون شي وي دا غیر پر ز ستاسو شکریا مدا کوم او بیا په تاریخي کلی په تاریخي علاقہ چې سردریاب ورته ویل شوی دی او سردریاب د باچا خان بابا د خدای خدمتګارو مرکزو هغه مرکز کم کې چې باچا خان بابا سره ستاسو د ټولو زیاتر زدا د ما تیر گرد یا ولاړ دی یا ناست دی ستاسو مشرانو سره روزه شپه هفته میاشتې دلته یو کړی دی د پښتون قوم د یووالي د پاره د پښتون قوم د اتفاق د پاره د پښتون قوم د پرمختګ د پاره او د پښتون قوم د ازادۍ د پاره او بیا د پښتون قوم په خپل وسایلو انا په دې عقیده چې په دې خوره په دې خوره د دې پښتنې په خوره چې تر څو پښتوني ان شاء الله د باچا خان بابا نظریا او جنډه با ما او تاسو تر مرګ پورې بلکې ان شاء الله موږ نه چې کم پیدا کیږي اغي به تر مرګ پورې او بیا دا اغي دا یو تسلسل او دا زمنګ ایمان دی چې تر څو پښتو وي تر څو اسلام وي پدې خبرې به د باچا خان بابا نوم ان شاء الله دغه سې زليږي لکه خدای چې زلي ګران ورونو مونږ او تاسو د لپاره انتخابات څه نه وشي نه دي بلکې د سن 1937 نه چې شروع کې دا تسلسل دی را روان دی او دا دی 2021 هر انتخاب کو هغه د انګریز دورو کو هغه د جونګړې دورو او کو هغه د لاټین دور دی منګ او تاسو زمنګ کورانو او د تسلسل کرچم په دې خوره د جمهوریت تلاندې د مقابلې اعلان شوه دی نو منګ میدان ته په خپل را کوشوی یو او الحمدلله دا اساسا یو نظریه او یو پاټه سرم نشتا چې زما مرګري کار نه غواړي لالچ نه لري خلکو له خوډې راسا نه یې نن یو جنډ لگا وکال پس په بلو لگا بشرا دوه کال پس په بلو لگا ګران غمنګ او تاسو ته چې لکه تر مرګه مرګه پورې یو شی دی او دغه یو کسان ټینګول دی ګرانه خو موږ او تاسو پر هغه ته خو اسانو پرونه سوباړي سره هر څه کول نن دا سوباړي نه لري تختی نن دا سه حالات راغلي دي چې دا عوامي نشل پټه د دې خوره دا نخا د تیرونو درنګانو دا نخا لاټین د پاره خلق مقابله کولې چاوی مال راکا چاوی مال راکا بلخوا حکومت دی حکومت او یو کس سوباری غشتو در دی تیار اوس د سوباری نو زونه یریږي او د آزاد امیدوارانو ته
دا عوامی نیشنل پارٹی دا پا تاریخی توگا سل کال پا خلی آدی گیا اور سل کال نزیاتو شو چھے الحمدللہ منگا زمنگ قرآنے زمنگ تسلسل او دا ہر سل گیا دی او دا پختون قام دا پارا روزش پہی خدمت کئی دیر لادل دیر رالل دیر بلال شی او دیر برا شی ما آگر روزی او کسا کڑے وا